د دنیا په ستا ما داسې ویډیوګانې نه دي لیدلې څنګه چې ما الحمدلله جوړې کړې دي. خو مین وجه بس ګیله دغه ده کېدی چې زه دا پیړ د میډیا باندې زه بیا نور رام نه شم، ځکه چې غریب سړي ته مخه بالکل ملاویږي نه، سپورټ نه ملاویږي. بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نامه د رب ذل جلال چې ډیر زیات بهونکې مهربانه دی. قدر منو په پښتنو کې الله تعالی بے فنا صلاحیتونه ټیلنټ الله پاکي خي، خو د افسوس خبره پکې دا ده چې دغه ټیلنټ او دغه کرتبونه دا زمون په پښتونخوا کې د دې قدر دا د نش برابر وي. په خوا کې تاسو ما سره اینه پیژندلی نوم دی، تاسو د کرتبونه برحاضل د سوشل میډیا د لارې کتلی هم دی، عبدالسلام عرف بابر چې دا مردان د سیمې سره د جنډو سره تعلق ساتي. اوس دا د مردان د پاره هم د یو ویاړ خبره ده، دا د پښتونخوا او د پښتنو لپاره هم د ویاړ خبره ده. قدرمن اوس په تاسو زما په پروګرام کې د د کرتبونه د د ټیلنټ چغه دا ځای نه مني، دا دماغ یې بالکل منی نه، خو زه په خپلو سترګو یې نمه تاسو ته به هم خایم. زموږ سوشل میډیا ملګرو تاسو ته مخکې هم ښودلی دی، صدا سي چې هغه بناوټي وي، خود ساخته وي، فیک وي. دا داسې ځوان دی چې دا ریئل تاسو ته مخامخ ښیي، که څوک راتلی شي دلته ښودلی شي. د سره به ډېرې خبرې هم کوو د دې چې کوم کرتبونه دي. امم زما د کیمرې د شیشې په لاره تاسو باندې تاسو اینه زما د پښتونخوا حکومته، اے زما د سوشل ډپارټمنټ محکمې، اے زما د سپورټس محکمې، تاسو ته یو سوال مخې تقدمه. دا ځوان چې دومره ټیلنټ الله پاک ورکړی دی، دا چرته بهر ملکونو کې چرته یورپی کنټریز کې پیدا شوی و که نه، تاسو یقین وکړئ چې دې به د ده به کم مقام وي. ته سره یو دوه خبرې کوم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. عبدالسلام څنګه؟ شکر الحمدلله، الله رحم دی. عبدالسلام ډیر وخت نه معذرت هم کوم، تاسو رابطې کولی خو زمنګ مصروفیات هم ډیر، خو هغه مصروفیات داسې چې سیټ سټورې موږ ډیرې کور کوو، ظلمونه شوي وي. خو ستاسو دا چې کوم ټیلنټ دی هغه ما وکتنو، یقینا چې زه په دې افسوس کوم چې زه لیټ شوم، خو حسب روایت ستاسو خلک پیژني، نومم پیژني، خو زمونږ د پروګرام حسب روایت دغه خبره به وکړو چې خپله پیژنګلو راته په مختصر الفاظو کې. اول خو ستاسو یو جهان مننه کوم، ستاسو پروګرامونه زه ګورم ماشاءالله ډیر زبردست دی. زما خپل نوم چې کوم دی عبدالسلام دی، په عرف بابر کمانډ باندې مشهور یم. تقریبا دا یو نیم کال موشو چې میډیا ته راوتی یم، مختلف قسم کې مې ویډیوګانې سازی کړي دي. تقریبا داسې 45-50 چینل والا به ماله راغلي، او داسې ویډیوګانې لکه د دنیا په سطح چې کوم دی ډومبې سټارټنګ ما غوستې خطرناکې ویډیوګانې مې سټارټ کړي. د دې د وجه مې سټارټ کړي دي چې د دې ملک دپاره او د دې پښتنو دپاره څه وکړم. نو پیل خال زه یم چې په دې کال یو نیم کال کې دونه سوشل ورکونه د هغوی ټولو یو جهان مننه کوم چې دومره موږ راغلي او زموږ آواز اوچت کړی. تر اوسه پورې پیل خال هیڅ قسم سپورټ نه دی ملاو شوی. عبدالسلام عرف بابره، دا راته ووایه چې
واده دی کړی واده خو بس الحمدلله وادم کړی دی سو بچی دی سو بچی م الحمدلله درې بچی م دی مور پلار دی ژوند دی ها الحمدلله تو چتا دا سٹارټ کړه کم کرتبونو دا سٹارټ کړه دا د څنګه چې اچانک سه خوب دی ولیدو که سم دز دسه بس را للی او دا شوق څنګه پیدا شو دستا مخ کې خلکو چرته کړو که سه وجو دسه متاثر شو بالکل ما دا چې کم شوق سٹارټ کړه دی الحمدلله ایکسرسایز هم کولې دا زه تاسو په کیمرې کې خودلې هم شړې وروډ کواري نه دی کلی کې ما ډېر وخت نه بده خلکو پیژندم از شوقي ویډیوګان ما سازولې په داسې په دې کلو ملو کې دا زمونږ یو مرګرو چې ما ته ویل چې راته دوه خپل ویډیوګان سازنه دا ولې مونږ میډیا له نور ملمون غریبانان له چیر تر راځي بس کاغه نه بس لو بس سٹارټ شو تر نن تاریخ پورې الان کې دا سټریکټر دا د مختلف لګس ویډیوګان نه چې لکه د دنیا په ستا ما داسې ویډیوګان نه دي چې د لسنګ چې ما الحمدلله یو ډېر کړي دي خو مې نه واجه بس ګیلا دا کې دې چې دا پیړ دی میډیا باندې زه بیا نور رام نشم دا چې غریب سړی ته مخه بالکل ملاویږي نه سپورټ نه ملاویږي اصل کې درته مونږ ته ډېرې خبرې هم کیږي ولې چې یو انسان غریبي زه کوس کار لوزم پنځه شپږ سوه روپۍ جوړې ده زما نو زه بیا خدا کې هم نشم کولی کنه زما نه هر څه دا پاتې دي نو په دې دومره چینل وکې او د دې دومره دغه کې مونږ ته اوسه پورې تر نن تاریخه پورې مونږ ګورو داسې داسې خلکو ته سپورټ ملاویږي زه پرې خوشحالیږم چې زه دا نه یم هر سړی له دې الله پاک د خپل محنت سیله ورکړي خو لکه تقریبا په دې دومره چینل وکې ما ته هېڅ سپورټ ملاو نه شو نو زه هم چېره داسې ویډیوګانې د دې نه هم لا داسې یو کس پیدا کیږي او د دې نه هم داسې خطرناکې ویډیوګانې زما خو یقین نه راځي داسې نو کېدی شي زما خو نور لکه زه یم چې بس ځکه چې یو خو خپه په دې یم چې دومره په میډیا هم رالم د اړې لم چېرته نه شو وتلی یو میدا دی بله میدا دی نو د دغې د وجې لږه ګیله ډېره زیاته ده چې زما غونته کې کس ته سپورټ میلاو نه شو الان کې خلک چې په میډیا راشي دا خلک زمونږ دا خلک وایي چې هلکه د واقعي هېڅ هم نشته مونږ ته خو سپورې زه یم چې زه او زما داسې ویډیوګانې دي که نه چې الحمدلله یو سړی نه منې ماته دی ځای زما ذمواري دی زه به ولاته ځم چې څنګه ښه سمې ویډیو یاد ان شاء الله الله پر رحم زبر کوم قدر منو عبدالسلام ګیله من دی عبدالسلام ګیله پزی ده د خلکو نه حکومت نه دا ګیله من دی پینتالیس پچاس د سوشل میډیا الیکٹرانک میډیا چینلو ته تا کوریج ورک دا غی باوجود دے سپورٹ کی گی نا نو یار رازے پختنو چھے اما دا پروگرام گو رہے کنا اول خود دے دو سلام پا برکت سر دا پا خاطر سر دا دیر زیاد شیر کے والا چھے خلق تو رسیو چھے حکومتی ادارو تم رسیو اور رازے دا پروگرام چھے زاکر رحمان و مرزے نند دا پزے کے والا اڑ دے ما سرا دا دلہ گیلہ رککو رازے چې د دې خپل هیرې حفاظت وکړو دا دنیا ته وخایو نو رازے تاسو به ما سره ضرور اتفاق کوئ چې عبدالسلام چې کومې ګیلې دي چې نن زه راغلی یم چې د دې نه پس زه راشم چې دې ګیلې ونکړي او ماته ووایي چې ذاکر صاحب تاسو راغلی وې یقینا کمال وشو رازے چې د خپل ټیلنټ قدر وکړو قدرمنو کم خلکو چې د خپل ټیلنټ د خپل صلاحیتونو قدر نه دی کړی هغه قومونه خرابیږي هغه مخ په وړاندې نه راځي ځکه زموږ نوجوان کل کې هغه بیا مایوسی راځي مایوسی ځکه راځي دته چې خلک ګوري بچ یاره تا ته څه شی شوې چې لا موږ به هم شو نو دغه اوسه پورې حکومت د طرف نه یا داسې نورو ادارو د طرف نه دا دومره ویډیوز پروګرامونه ته وکړل څه مرسته څه سپورټ شوی یاره بس ما خو ټول پینتالیس پچاس چینل والا راغلی یو دی بکې په دې میډیا ما پسې ویډیو سازه کې چې ما د عبدالسلام سره دا مرسته کړې ده زه به دا پیډ پرېږدم بس په دې لنډ زما خو دغه زما د ویډیوګانو کې څه چل دی یا دا دې کې څه پهاج څه دی الحمدلله زه خو د یو عزت لکه مثال کې زما د ویډیوګانې که زه په بل ملک کې وی کنه نو زه یم چې ډېر هر څه به ماته ملاو شوی په پنجاب کې مې نو هم به ډېر زه یم چې سپورټ به ملاو شوی پهاج خبر وکړله بالکل پهاج ته سپورټ ملاوېږي فحاش ته سپورټ ملاویږي چې کوم هغه ورځ دغه چارلی چپلن دی که سب شی دی هغه هغه شو نور سره سي شو موږ هغه خلاف نه یو خو یو هنر دی زه هنرمندان هغه ته وایي موږ ورته بل لفظ نه وایو خو هنرمندان ورته وایي کوم چې دا فلمونه یا ډرامې وغیرہ کوي خو هغه سپورټ کیږي سرکاري نوکری ورکړي کیږي نو زما دا خواسته دی چې دتا چرته په سرکاري کوټه کې سر سدسي جاب ورکړي شي چې د خپل جون دا زمونږ یو ټیلنټ دی یو اعزازي تور باندې دی ځان سره ساتل پکار دی څومره اداري چې دی واغوي ممکنه وي نو عبدالسلام سره رابطه کوي به دا غي نمبر به زه ورکوم عبدالسلام
اخیری خبر یو بیا بستا صلاحیتونه ګورو د عوام تبه خایو مور بلار غوسکیږي کور خزا چې کم دی تا تاسو چې کم دغه کوي غوسکیږي یاره هر مور بلار چې کم دی په خپل بچی خپکیږي ولې نه خو په هر حال الحمدلله نشې تماشې مونږ نه کوو غلطو پسې نه ګرځو خو به دا یو داسې یو شوق دی داسې یو ټیلنټ دی چې زه د ځان صفت نه کوم صفت د الله په کار دی خو د دنیا په سطح ما داسې ویډیوګانې نه دي لیدلې زه چې څنګه سازم ولې دې ته وایي مرګ سره لوبې کول خو الحمدلله په الله یقین په ځان باندې م یقین چې دا کار مونږ کولی شو خو بس ګیله خو ډېره زیاته ده خو مړه به څه به نور خو پکې سوې دی خو ریس چې داسې دا روزی نہ بس دا اللہ پاک یو نیم انسان نہ بس داسی ہو صلاحیت ہو داسی ہو ٹیلنٹ کوشش چیار داغا کے بدیندارے کے گور محنت اول بدیندارے کی پکار اللہ اتنا محنت کو سیلا دار کو با ہر چیز کی جتنا محنت کے کا نا ان شاء اللہ سیلے ضرور ورکے ہو جائے مجھے دا دم رکھو شلوار یو مونږ لرو چې تاسو شو یار چې راځه زه دې سپورټ کوم او سو ولاړ یم ډېر افسوس خبره ده قدرمنو عبد السلام تاسو وینه او د په بدن باندې تاسو کپړې نه په کپړو کې مولې د لا کپړې د شلې دلې دي دا زما د کیمرامن به تاسو ته خو دا ګورې جی زما دا کچرتا دا امیرانو یا دا دغه دا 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 ته ګورې کنه دا ګنڈلې شي وي دا که چرتا دا میرانو یا داسې دغه غټای ټوپ کور کې پیداوی نو دی به د دنیا په سطح کمپټیشن کې حصے اغشتې ده غریب دی د کرای په کور کې اوسیږي او خپل مزدوري کې څه مزدوري کې مزدوري فرنګ کار کو بس فرنګ ها واه واه فرنګ کار کو دا وام فرنګ کار ام مړه بس داسې 8-9 سو دی هړي چالي مخکې خو کال مخکې چې زه خو اوس خو دا کار وشو چې کار لوته یم نما وخت کې تقریبا داسې 600-650 روپۍ دی اړي و 700 به چې زیاته به او دا 800-900 کې چلیږي خپه شو یار عبدالسلام خپه شو بیا به زه په میډیا نه راځم مثال کې زه په خپل هم دا تاته مې صرف انتظار و زه په خپل مزدورۍ لوتم ځکه چې دا پیړ بس ځکه چې د کور د حالاتو نه یو الله خبري او چې کم پچا تیریږي هغه ځکه چې زه خوشې تشې ګرځم نو خامخا چې یو سړی بیا واده وکړي او د بچو پلار یو کور ذمېواري نه تا چې په کور کې څه تیریږي هغه د کور حال بار بیا څوک نشي ویلی ریئل اسټیپس تاسو ته قدرمنو خایو خو زه ما ملامت نه کې یار اخیری زور عالمه لیټم شوم عبدالسلام ته ما ملامت بیخي نه کې په بهر ملکونو کې یورپی کنټریز اوورسیز پاکستانیز پاکستان کې حکومتي ادارو نه اسپیشلی سپورٹس چکم اداری دی ہاں دے مردان کے ڈیر گٹ گٹ نوابان اسی کی دا وزارت مسری دی دا عاطف خان دے دا سنور بڈیری علی محمد خان دے دا سنورم ڈیر وزیران دی دیز متعلق دغا کم چی ایم پی اے دے دیز ایم پی اے میں نے سو میرا ماں تو خوش پتہ نہیں چاہتا پتہ لے گیا مشوانی دے ہاں افتہار مشوانی افتہار مشوانی شو ایم پی اے دے دا سنور دا میں نے اس چیز دیزو ابھی تا ریکویسٹ کو ماں زما دا ویڈیو کو چرتا تاسو ته ضرور سی عبدالسلام له ضرور حوصله بزایو کې عبدالسلام نمبر خو بتا په ویډیا ور کړی وی خو ځکه کلمه پی وای او الله بخیر کې خدای دې زموږ دا پروګرام برکتی کې یو شستا دا ګیله رو کښو ما ته یو ورځ رنګو کې ذاکر صاحب زما ګیله رو کښو نو دا نمبر راته وای نمبر خو زما چې کم دی 0317-1542-276 په دې زما واتس اپ هم شته 0317-1542-276 اگر مونږ دا به زما په زما دا 0317 دا نمبر 2022 دا په سکرین باندې تاسو تخکاری هم ضرور حکومت ته مسترګي دي چې د سر رابطه وکړي عام خلکو ته مسترګي دي د خپل هیرې حفاظت وکړي مونږ ته بس سټیپ کې چې مونږ وګورو او دې بنوالو ته مخه کوو دا ماسټر کو نه ډیر زیات دی او بس ویډیو اگر مونږ راځي دا خو مونږ عبدالسلام سره خبرې کول راځي چې د سره دغه خطرناک انتہائی چې زمنګ بیخی په دماغ کار نه کوي هغه سټیپ د سره ګورو او هغه سره خبرې هم کوو راځي موږ سره دا دوه موټر سایکل دا وګوره بالکل د ځمکې نه اوچتې دي او دا بابر چې کم دی دا اوچتې کړې زه هو د طهران ممو دا تاسو ګوره ریل زما مخامخ ډېرې ویډیوګانې به دوی تاسو کتلی خو دا وګوره مخامخ بابر بس ته کېده زمنګ په سر دې دړک یار
پسر دے رہا بس دی جی کے دے کے دے پسر دے رہا دڑ کر ڈیرا مہربانی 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 جزاک اللہ دا گاڑی سائڈ تک دا کلو کے ویری گڈ ویری گڈ خدار تو چ دین پس پا سدسے دغه را ته ویډیو غانی بس ګورې سر راځي جی قدر منو دا عبد السلام یو نوې کرتب موږ ته خی نو زه ته پخپل ولاړم دا الکم په ولاړ دی دا بجر دا به ته غاخونو باندې او دوانه موټر سیکل ان شاء الله دوانه دا قسم په ولاړ دی به تقریبا سلور منو ځانې دی دوه خیر د پلم ډرایو کا په لاسونو په دورې الک ای الله خیر یپ یقیناً چې زه په لاس یې نشم مچتولې نو راځي ګورو چې عبدالسلام دا څنګه اوچتې او ویری ګوډ دا قدر منو ګورې دا بالکل دا موټر سایکل یې اوچتې کړلې او ریل دا تاسو تکارې ویری ګوډ ویری ګوډ ویری ګوډ ویل ډن ویل ډن ویل ډن یار ویل ډن ویل ډن قدر منو دا دانه دی تا یقینو کک تا کمال یو میاش چې کم دی سوچ غوړیم راکی کنه او ما ته چې دا د سه پلاسو کې اوچت کنه مشکله ده کزي اوچت کما او د پغه خونو کې دا ونی ول بر په کس هم ناشته او د اوچت کړو دا ریل چې کم سټیپس دي اغه موږ تاسو ته خایو راځي موږ سره نور سټیپس تاسو ته دا بابر خایو دا کولو قدرمنو دا بوتل دی خي دي بابر او دې باندې بده دا سينه دي دا سي په دې باندې ودريږي کپاک خدایا دا خو دا خو زمنګ دا وس کار نه دي دې په دې باندې بودريږي په دې بوتلو باندې نو دا یو د غم تاسو ته خایو کرتب هم خایو چې دا دې څنګه کوي تاسو په خپل ووینه خجی خجی قدرمنو دا تاسو ک تاسو کتی شه دا دا بوتلو باندې ولر دې په خپل کې خختیم نیولې د پاسه په د پاسه په کې او یا خدایا پاکا د پاسه په دا ماشوم هم کینو دا تاسو کتی شه الله دې پکې خیر واچي د هر انګل نه دا تاسو ګوره دا بالکل جی ریل چې کوم دی هغه یو دغه کړی دی دا پاک خدایا موږ دلته په یاره کې یو او ویری ګوډ ویری ګوډ ویری ګوډ ویری ګوډ بابر دا راته وایي چې دا د څنګه دا شیز د کړی دا ډیر زیات ریسکی او ډیر زیات ګران دغه دی دا د ذهن لسنګ راځي باور کړه خو لا ټیلې لري دی اصل لغه خو لا پاتې یا پاک خدایا دا اوس ګوره تاسو دا دا درې الکان د دې پورین ختی دی بر او دا بابر لګیا دی دا یا الله یا الله یا لکه د خپل مسلمانه بسې کا بس دی جی ویری ګو ویری ګو قدرمنو دا سمرا خطرناک سٹیپ تی دا چینچی دا دا پہ ولاڑا دا پاسا پدے کے واڑا دا دومرا ڈکا دا دا تاسو گورے دا ڈکم دا دا موٹر سیکلے چکم دی درے موٹر سیکلے ار طرف تا دا بزور کئی او دا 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 گورا دا ډیر زیات دا نمنلو ډیر زیات خطرناک کار دی الله دې پکې خیر واچي دا تاسو ګوره دا تاسو ګوره تاسو دا پکې تاسو
ټوله موټر سایکل ټوله دا درې یا الله ته پکې خیر واچي والله بس قدر منو دا دومره خطرناک سټیپ تاسو کته چنچې کې چنچې ډکا درې موټر سایکل هغه د کنټرول کړی وي بابر بھائی زه خو یقینا چې ډېر زیات حیران شوم او بیا چې کله چنچې د پاسه پیودرې د هغه ډکم وه نو زما حیرت کې نور ځای اضافه وشوه چې دلته نقصان ونه رسي او دا یو پروفیشنل طریقې سره دی کوي او ریئل دی لګیا دی قدرمنو یقینا چې د بابر دغه ستړې دغه ټیلنټ دا د ستاینې وړ دی او دا خوش قسمتی ده یا بدقسمتی به ورته وایو چې د خیبر پختونخوا پختون دی موږ وایو که نه خو موږ پښتانه خپل پختون ولې نه مخکې کوو دغه د یو افسوس خبره ده چې تر دې د دمه پورې د 50 نه زیات انټرویوز او دا سټپس کړي دي د هغې باوجود دته هیڅ نه دی ملو قدرمنو دا بوتلو باندې ولاړ دي خښتې د ادار ځای خښتې خښتې او سره په بوتلو ولاړ دي سو عجیبه غونته منظر دي چې تاسو یې یقینا چې ناممکناتو کې راځي دا تاسو ګوره په بوتلو موږ په خپل خو سینې شو ګرځې دي په بوتلو ولاړ دي قدرمنو دې لګیا دي برشم کوي او ټوت پیسټ مګلې دي او لګیا دي او سره ماشوم او دا خښتې او دا لاندې دا تاسو کتی شي پاک خدایا چې انسان له الله پاک همت ورکي او ټیلنټ ورکي کنه نو هغه څه هم ګران نه دي دا موږ ته ډېر زیات ګران ښکاري خو ده پې محنت کړی دی او د دا تاسو کتی شي د پکې پرشم وکړو تازه ډېره مننه قدرمنو زمونږ ټول سټیپ زمونږ لا یو مخامخو کتی شو تاسو را کوشي جی الله دې پکې خیر وایي ذاته راواله د سره تا سره اخیری دلته یو څو خبرې کوو بیا پروګرام ختم قدرمنو دا زمونږ د مردان د سیمې سره تعلق لرونکي عبدالسلام اور په بابر داغه کرتبونه موږ لایو مخامخ او قتل او تاسو ته هم او خودل د دې کور تر دن نشو دا کور دی خدا دوی پکې اوسېږي د دوی خپل نه دی دا د کرایې دی قدرمنو داسې ټیلنټډ خلک چې وینو داغي خلک ډېر زیات احترام په ټوله نړۍ کې خلک کوي یقینا زما دا پروګرام بهر ملک کې به خلک وګوري او هغه خلک به ګوري نو هغه به حیران کیږي او دا ګوته په خوله وي دا د ټوله فیملی دا وګوره دا صفیا دا سنون دا سوفیان دی او دا عدیق دا عدیق دا قدرمنو دا دغه فیملی دا دا تاسو ته موږ ځکه خود دا ډېر زیات مالی لحاظ سره کمزوري دي خو خدای پاک یو صلاحیت ورکړی دی او دغه ګران کار ډېر په اسانه طریقه تاسو ته کوي د سره ودرېږي دې سپورټ کې د سپورټ کول د پښتنو سپورټ کول دي عبدالسلام ډېره مننه تاسو ډېر زیات محنت کو زمونږ د مخامخ تاسو ټول کرتبونه زمونږ مینوالو ته خودل اخیره کې سویل غواړي حکومتي چارواکو نه ټوله دنیا به تاسو ګوري څه پیغام څه ویل غواړي زمونږ کیمره مخامخ بس اصل خبره دا ده چې موږ یو زمونږ ډېر غریبانان رونه دي کم از کم هغې کې ډېر ټیلنټ دی موږ چې داسې ستاسو میډیا والا رونه زمونږ دغه شان کسانو پسې وګرځي ستاسو هم پیو نوم جوړیږي او زمونږ د پاکستان هم پیو نوم جوړیږي اصل خبره دا وي چې کم از کم یو غریب چې هغه ته کم از کم سپورټ نه ملاو شوی نو تر هغې پورې د هغه زړه هغه شان مطمئنه نه ولې علم کې کم از کم نن سبا خو د چا خبره چې یو میډیا باندې یو پیرم کس راشي هغه ډېر په بره لاړ شو زه دا وایم چې ما د تقریبا 45 چینلو واده راغله اوسه پورې هېڅ قسم څه سپورټ نه دی ملاو شوی نو بس که سپورټ ملاو نه شو نو بس زه وایم زما بیا اراده نشته کېدی چې دا پیړ بیا پرېږدم
قدر منو دا دا عبد السلام د غلو سره بزخ پرونه ختمومه کم غلی چوکړی دار د پزیتی منګ لدا سه ټیلنٹ قدر پکار دی اخری خبره چې سمره هم چې دا پروگرام سو ګوري نو خیال کوي چې دا سه کارتا سو نکه ماشومان اکثر دا وګوري او وی چرشه په بوتل زو درېګم ہاں یا خخت اچتو ما نو دا ډیر زیات پریکټس غواړي نو اسنه چې تاسو خوک شه تاسو ته نقصان نه رسی نو دا د ارچا دا بس کار نه دی اسنه چې دا پروګرام وګوره ټول لګیا شي یار چې راشه په موټر سایکل اچتو ما او بوتل باندې درېګ بکنه نو دا ډیر لوی مهنت غواړي نو څوک دغه غلطیونه کې دا ټیلنٹ دا یو ٹریننگ یو پریکٹس نہ پس دا مقام تے انسان رسی نو بیا اگے کہ اگے ډیر پریکٹس غواڑی نو دا سے دا می خیره کہ تاسو ته دا یو پیغام ورکو چې څوک دسی کار اونکه چې بیا سبا دا سوای چې ذاکر سے پروگرام کړو زمنګ ماشوم شو یادا شو دا غاٹ پریکٹس غواڑی ٹریننگ غواڑی ٹیلنٹ غواڑی امید در بکوم چې دا مردان ډیر پختانه تکړه خلق ته د پختونخوا ډیر تکړه پختانه خلق شته پکی چې دا سړی دا سپورٹ کی ذاکر رحمان عمر زیلا د مردان نبا اجازت را کوي خاد آباد اسے اللہ دیو کی چیز دا سے شاہ زلمی دا پختونخوا سرمایہ دا پختنو سرمایہ دا دارا نظایہ نشی آمین سم آمین.